دا د جمال لمانده ورور دی چې بیا د خیر را روان دی. دا د نظرجي د پاري د کور دیوال یې په مخه د لاقسې دي. اوس هم باران شوی دی، په لوړه خوند تیز باران دی. د خدای د خیر بارانونه ښیي. دا د وینې دا بیا د الله پاک د خیر بارانونه ښیي. دا د وره دا ټانکي دا په مخه د لاخیستې دي، یو بل حال یې جوړ کړی دی. مسئله چې د خیر بارانونه ښیي دا ډېر پر باغې دی، جوړلې ولاړېږي. هغه پوست یې والا د سره سینه نه وي.